150000 ډالر امریکایی بوده در داخل منزل مسکونی شخص و بالای د اداري فساد ستر جرمونو ته د رسیدګۍ ځانګړي محکمې د کورنۍ چارو وزارت د تدارکاتو د ارزونې کمیټې مسول جنرال عبدالواسی روفي د فیډلس په نوم د یو شرکت څخه د 150000 امریکایی ډالرو د رشوت او د دولتي امکاناتو څخه د ناوړه استفادې په جرم په 14 کاله تنفیذي بند او 3000 افغانۍ جریمه محکوم کړ. د محکمې د پلاوی رئیس شرقا منیب د دوشنبه پر ورځ له ټولو ادعاو او معلوماتو اوریدو وروسته خپله پریکړه داسې اعلان کړه. تو اسامی عبدالواسی روفی فرزند عبدالروف را در قضیه اخذ مبلغ 150000 دلار امریکایی مدت 14 سال حبس تنفیذی و مبلغ 18000 افغانی جزای نقدی مصادره موتر و یک عدد تلفون ما دو عدد سیم کارتان مطابق ماده 158 قانون جزا بالاید تنفیذ گردد. خغلی مونیبویل چه لا ابتدای محکمه وروستا محکوم کس کوله شی د استیناف غوښتنه وکړي. د اداري فساد سره د مبارزې عدلي او قضایي مرکز شاوخوا څلور میاشتې وړاندې د دولتي چارواکو د اداري فساد د دوسیو څېړلو په هدف خپل کار پیل کړ. په ورته وخت کې جنرال عبدالواسی روفي په دغه علني محکمه کې وویل چې دا د نوموړي له صلاحیت څخه پورته خبره ده چې یوه شرکت ته د قرارداد ورکړي. یعنی ما هیچ اراده برای گرفتن رشوه خود ما شخصا نداشتیم که اگر گیریم که اینمی پول ما میگرفتم هیئت ارزیابی دیگه خود نوکرای ما نبودن سب که اونا این موضوع را با ما یک جای امضا بکنن و ما تنها نمیتونستم نمایندگی از کل هیئت ارزیابی بکنم. بنابراین این هیچ مفهومی نداشت که ما این پول را بگیرم و با یک امضای ما پیشنهاد بره و قرارداد بر از اینا داده. د اداري فساد ستر جرمونو ته د رسیدګۍ ځانګړي محکمې د پلاوي رئیس شرقا منیب همدارنګه وویل چې د کورنیو چارو وزارت د تامیناتو مرستیال مرتضی رحیمی، د تدارکاتو رئیس نوید الله بخشي، د تشکیلاتو رئیس محمد اکبر رحیمزی، د لوجستیک مرستیال حاجي محمد او د تدارکاتو د ریاست مدیر آزاد خان نصری به هم تر عدلي تعقیب لاندې وي.